إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل الله دا عظيم كتاب قرآن كريم دا سورة ومقاصد من بيان اول او دا الله دا كتاب دا سورة ومطالب دا یو اهم موضوع ده لکه مخکې تاسو بار بار دا خبر واورېدله د الله د کتاب دا هر یو صورت دا په منزله د یو تقریر باندې دی دا په منزله د یو موضوع د هر یو تقریر یو خاص مقصد وي یو خاص موضوع وي د الله د کتاب درې صورتونو مقصد سره او د هر یو صورت موضوع پې جاندل دا یو اهم خبره ده د دې د وجه نه انسان ته رب العالمین په دین کې پهم ورکوي او رب العالمین داسې انسان لا په دین باندې عمل کول ورنصیب کوي او توفیق الله انسان لا ورکوي چې په دین باندې عمل وکړي د سورة البقرې مقاصد مخکې مونږ بیان کړل او د سورة الفاتحې مقاصد هم ذکر شو اوس دریم صورت د قرآن کریم په ترتیب دی مصحفی کې سورة آل عمران دا دریم سورت دی تفسیر قرطبی لیکلی دی او التحریر والتنویر د ابن عاشور چې سورة آل عمران نزلت بعد سورة البقره د سورة البقرة نه رستو نازل شوی دی او مخکې د سورة الانفال نه د هر یو سورة د مقاصدو بیانولو نه مخکې ما مخکې ویلي وو چې اول به اسماء السوره د سورة نومونه به ذکر کوو د دې دپاره چې سورة فهم حاصلول مونږ ته په ښایسته طریقه باندې وشي ځکه د کوم سورة نومونه ډیر وي نو نمونو ډیرواله دلالت کوي په عظمت شان د هغه صورت باندې او په زائل د صورت او د دې صورت د مخکې سره ربط او څلورمه خبره مونږ به د خپلې موضوع ته راځو چې هغه مقصد السوره د دې صورت مقصد څه دی سورة آل عمران چې دی د دې ډیر نومونه دي یوم نوم درې سورة آل عمران او دا ورته ولې وایي مفسرین وایي درې وجه دا ده چې د عمران تذکره پکې ده او د آل د عمران تذکره پکې ده د عمران د خاندان او د هغه د آل تذکره پکې ده د دې د وجې نه دې صورت ته سورة آل عمران ویلې کېږي دویم نوم د دې صورت سورة الکنز دا یو خزانه ده د رب العالمین د طرف نه یو ښایسته یو عجیبه خزانه ده د دې د وجې نه هغه خلک
خاص کر زمنګ عوام رونه په دنیا پورې منډې وي او د دنیا د خزانو د حاصلولو سوچ کوي او درې سوچ دای چې د دنیا خزانه به په کومه طریقه باندې موږ حاصل کو منګ او توایو راشي قران کریم کې یو خزانه د تدروخه دا قران اسم ټوله خزانه ده او خاص کر زنی سورتونو په دې کې د سیدن خزانه نوم ول ورکړی شوی لکه سورۃ الکنز سورۃ آل عمران ته سورۃ الکنز وي دا خزانه ده دې کې شي عجیبه عجیبه نعمتونه پکې دي او دسه عجیبه د عجیبه علمونه او کمالات پکې رب العالمین خري چې دا د دنیا په خزانو کې دانشته نو دویم نوم درې صورت سورۃ الکنز دی دا یو خزانه ده رب العالمین د طرف نه یو عجیب خزانه ده چې مخلوق له ورکلې ده خو ډېر تعجب پکار دی په هغه مخلوق باندې چې زمنګ د الله تر طرف نه ترې خسته خزانه نازل شوی ده او دای غریبانان بیا د خزانه نه محروم دي د الله د کتاب سره هیڅ تعلق نشته لري د سورۃ آل عمران نه هیڅ پیدا وانه غستل دي د وجه نه اکثر په مسلمانان چې غافل دي او مسلمانان چې په تاوان او په خسران کې ژوند تیری د دې وجه دار چې د قرآن د سورتونو نه هیڅ پیدا وانه غستل او نه د قرآن د مقاصد باندې ځان پوي کو دویم نوم د سورۃ آل عمران سورۃ الکنز دی دریم نوم چیرې سورۃ الزهرا چمک والا سورۃ دی ته یو انسان دا غواړي چې د په مال کې د په بدن کې د په بچو کې د په کور کې رب العالمین چمک راولي او ډول او حسن پکې پیدا شي وي د سورۃ الزهرا د چمک والا سورۃ سره تعلق پیدا کا چې سورۃ آل عمران دی د دې د وجه نه ستا په هر څه کې به چمک او ښکلا به پکې راشي د دنیا ډېر خایسونو او زینت ته به ضرورت نه راځي چې سورۃ آل عمران سره تعلق را لی څلورم نن درې سورۃ سورۃ الطیبه دی سورۃ الطیبه پاک سورۃ دی تسې انسانان چې د دې سورۃ سره تعلق وي هغه طیب ګرځي پاک ګرځي او کوم انسان چې پاک شي نو رب العالمین جنت ته داخلي دې ځکه دا پیدا به ذکر کوم د الله یو قانون دی قانون د الله دا دی چې کوم انسان د ګناهونو نه سم پاک شوی نه وي هغه انسان رب العالمین جنت ته نه پرېږدي د الله قانون دی دا سنت الله د الله یو طریقه ده چې کوم انسان د ګناهونو نه سم پاک شوی نه وي رب العالمین یې نه پرېږدي د دې د وجه نه په هغه صحیح روایت د مسلم کې چې راغلی د صراط نه اخوا بل یو پل دی قنطره په روایت کې راغلی د الله نبی فرمایي ثم حبسوا على قنطرة يا على القنطرة دا خلق با جنت رواني او پا قنطرة پول باني با ادر وليشي چه ادر گئي اغروات كي دا الله نبي فرمائي اذا ثم اذا هزبوا ونقوا اذن لهم في دخول الجنة چه كلا سم پاک شي رب العالمين باوتا اجازتو كي چه وس جنت تزيوا دا غروات نو علماء یو پیدا معلومی چې کوم انسان پاک شوی نی طیب نی وی سم ځان د ګناهونو نه پاک کړي نی رب العالمین د انسان د سر جنت ته داخله و د دې د وجه نه قران کریم کې الله فرمایي هغه خلق طیبین چې ځان یې پاک کړي دي ځان به په کومه طریقه باندې پاکول غواړي وې د سورۃ الطیبې سره د تعلق جوړ کا د قران د سورۃ آل عمران چې دا سورۃ الطیبه ده پاک سورۃ دی د دې سورۃ سره تعلق ساتلو د وجینا په دې باندې د عمل کولو د وجینا د دې د یادولو د وجینا د خپل بچو ته یادولو د وجینا انسان طیب جوړیږي او انسان پاکیږي پنځم نوم درې سورۃ چې دی سورۃ الامان دا د امن سورۃ دی په هر وخت کې انسان امن ته محتاج وي خاص کر د رب العالمین د عذاب نه په امن د الله د طرف نه د آفتونو نه په امن د الله د طرف نه د مصیبتونو نه په امن او په هغه وخت کې کیږي چې انسان کله د الله د دې سورۃ سورۃ الامان سره تعلق وي د دې د وجه نه موږ ټولو ته د دعوت ورکو راشي د قرآن کریم د دې سورۃ الامان سره تعلق جوړ کړي دا د شي سورۃ دی چې د دې د وجه نه رب العالمین تعالی امن درکوي هر یو سړی امن ته محتاج دی هر یو سړی امن ته محتاج دی دا امن به رب العالمین انسان لکله ورګي چې کله د قران د سورۃ الامان سره تعلق وي سورۃ الامان سورۃ آل عمران
د دې سره د تعلق د وجې نه رب العالمین به تعالی امن درکوي. نو پنځم نوم د دې صورت سورة الامان دی، شپږم نوم یې سورة الاستغفار دی. په دې کې رب العالمین داسې ښایسته قواعد بیان کړي دي چې د دې د وجې نه بنده نه مستغفر بنده جوړیږي همیشه لپاره د الله نه استغفار او بخښنې د الله نه غواړي. ډېر عجیب طریقه باندې رب العالمین انسان ته د استغفار او د بخښنې ښودلو چل ښودلی دی په دې صورت کې، او د بخښنې غوښتلو چل یې ښودلی دی رب العالمین په دې صورت. اووم نوم د دې صورت چې دی سورة المجادله، د جګړې والا صورت دی. د کفارو سره یې جګړه کړې ده، خاص کر د نجران نه یې وپد راغلی و نبی صلی الله علیه وسلم خواله او مناظره یې کوله. لکه وروسته به انشاءالله سبب د نزول کې زه دا خبره وکړم چې دا یو ډله راغلې وه او نبی صلی الله علیه وسلم ته ویلې ته چې دا خبرې کوې که نه، چې عیسی علیه السلام د الله بنده و او عیسی علیه السلام ته خبرې ستا د عیسی په باره کې غلطې دي، بلکې عیسی علیه السلام خو نعوذ بالله د الله بچی دی او د مریم په باره کې یې دغسې خبرې کولې. دا صورت رب العالمین تقریبا د هغه اتیم آیاته پورې د وپد د نجران سره بحث دی. په دې کې الله به ورته ځای په ځای باندې وایي حقدار د بندګۍ یو رب العالمین دی، او رب العالمین هم په دې گواه دی، شاهد الله انه لا اله الا هو. الله په دې خبره باندې گواه دی چې د الله نه سوا بل هیڅوک حقدار د بندګۍ نه. ملائک هم درې خبرې گواهی ورکوي، اولوالعلم هم درې خبرې گواهی، قائما بالقسط. دا په انصاف ولاړ دی چې د الله نه سوا بل څوک حقدار د عبادت او د بندګۍ نشته دی. نو دا صورت دې ته سورة المجادله ولې وایي؟ سورة المجادله ورته د دې د وجې نه وایي، جګړه یې کړې ده، بحث یې کړی دی د هغه خلکو سره چې کوم خلک دا خبرې کوي چې د عیسی علیه السلام په باره کې داسې عقیده وه چې عیسی علیه السلام د الله بچی دی، نعوذ بالله من ذلک. د دې د وجې نه اوس چې کوم نسوارا دا اعتراضونه کوي په اسلام باندې او اسلام چیلنج کوي، نو په دې صورت دوی ورسره بحث کړی دی. هغه خلکو ته موږ داسې دعوت ورکوو چې د کاپرانو د نسواراو د دعوتونو نه متاثره دي، او نسوارا همیشه لپاره داسې خپل کوشش داسې کوي چې دا خپل دعوتونه خواره کړي. نو هغې ته ویل غواړي سورة آل عمران یاد کړي، دا سورة المجادله چې سورة آل عمران دی، د دې د وجې نه نصرانیت به د باندې رب العالمین د هغې حقیقت به درته راښکاره کړي. به په دې موضوع باندې مستقل کتابونه لیکلي شوي، نصرانیت قرآن کې روشنی مې، نصرانیت د قرآن په رڼا کې سره. نو سورة آل عمران وګوره کنه چې نصرانیت د ته ښه ښکاره شي او د هغې حقیقت د ته ښه ښکاره شي، ځکه دې سورتو سره سم جدال کړی دی د نصواراو سره. د هغې هغه ټول شبهات، د هغې چې څومره بحثونه دي او څومره اعتراضونه دي په اسلام باندې او زموږ د نبی په خلاف باندې او زه د عیسی علیه السلام هغه ټولې خبرې، هغه ټول منصوبې ولا په دې صورت کې بیان کړي دي. سورة مجادله ته ځکه ویلې کېږي. اتم نوم د دې صورت چې دی سورة التي یذکر فیها آل عمران، هغه صورت چې په دې کې د آل عمران بحث کېږي. دا هم ځینې علماو ذکر کړی دی او دا مدني صورت دی، لکه مخکې ما ویلي چې تفسیر قرطبي او التحریر والتنویر د ابن عاشور ویلي چې دا صورت مدني دی او د سورة البقرې نه وروسته نازل شوی دی، او د سورة آل د سورة الانفال نه مخکې نازل شوی او د بقرې نه وروسته نازل شوی دی. دا خو اوله خبره او پرې مباحث مقاصد د سورة آل عمران کې. دویمه خبره چې ده فضائل هذه السوره، د سورة آل عمران فضائل، او دا فضائل ولې بیانو؟ ځکه زموږ عام خلک درې فضائلو نه محروم دي او چاته دا پته هم نشته چې سورة آل عمران دې یاد کو، یعنې په سورة آل عمران باندې عمل وکړو، رب العالمین تعالی څومره مقام او چته مرتبه درکوي. یو دوه درې روایتونه به ووایو دا د دې سورة په فضائلو کې انشاءالله پوره دي. اول فضیلت د دې سورة دا دی، نواس ابن سمعان روایت دی رضی الله عنه، دی وایي ما د رسول الله نه واورېدل صلی الله علیه وسلم چې یوتا بالقرآن یوم القیامه واهله الذین کانوا یعملون به تقدمهم سورة البقرة وآل عمران وآل عمران. د قیامت په ورځ باندې به قرآن کریم راوستلی شي او هغه خلک چې په دې قرآن باندې عمل کولو، د الله په دې کتاب باندې عمل کولو، د دې نه به مخکې سورة البقرة او سورة آل عمران به تینه مخکې روان وي، او په بل روایت کې راغلي د ډېرو لپاره به شفاعت کوي. دا حدیث چیرې ډېر خلک د دې حدیث نه انکار کوي. ګوره سورة البقرة و آل عمران به څنګه رواني،
منګه وای رب العالمین به دیول دیل یو جسم ورکړي سورۃ البقره به ځان له یو جسمی او د سورۃ آل عمران له ځان له رب العالمین یو جسم ورکړي او هغه خلق چې لري سورۃ سره تعلقي د دې لپاره به شفاعت کوي او مخکې به روان او د الله دربار ته تب سمر عجیب خون کې چې قران او سورۃ انسان مخکې روان او د الله په دربار ده او د الله مخې ته ورځي والله په دنیا کې قانون داري څوک چې چا مخې له ورځي کنا یو مشر او دا هغه مشر یو څوکیدار ستا سملګری شي او دته وای چې راځه به زبه ورشم او ستا شفاعت به زه هغه ته وکړم انسان د حضرت څومره باغ باغ کې یو څومره خوشحالي یو په قیامت کې چې د رب العالمین مخې ته د هغه کلام بقره و آل عمران ستا نه مخکې رواني د دې انسان نه خو بل کمال والی انسان د سره نشته دی تا له خو رب العالمین ډېر اوچت مقام درکړی دی دویم یو فضیلت یې په روایت کې راغلی لکه دا مخکې ما سورۃ البقرې په فضایلو کې هم ویلي ابو امام الباهلی فرمایي رضی الله تعالی وی ما رسول الله نه واورېدل صلی الله علیه وسلم چې د الله نبی فرمایلی اقرا القرآن فإنه یاتی یوم القیامة شفیعا لأصحابه یزما امتیانو قرآن کریم لولی دبر قیامت پورز باندې د انسان د پاره شفاعت کوي او به خاص کر اقرا الزهراوین دا دو سورتونه د چمک والا سورتونه لولی سورۃ البقره او سورۃ آل عمران دا دو سورتونه د سی سورتونه دي فإنهما تأتیان یوم القیامة تحاد کانهما غمامتان او غیایتان او کانهما د قیامت پر ورځ باندې سورۃ البقره او سورۃ آل عمران راشي او لکه د وریځې په شان باندې حاصل د حدیث ته معنی داره او یا د مرغانو لکه مرغان چې د پاسه د انسان باندې داسې سوری وکړي داسې سوری په انسان باندې به کړی او توحا جانیان اصحابهما دا کم انسان چې د بقرې او د آل عمران سره تعلقی د الله په دربار کې به دلیل پیش کوي الله ته وایي رب دلیل په باره کې زمنګ شفاعت قبول کې زمنګ الله والله دا ډیر د اوچت شان والا مقام دی بے د الله نبی فرمایل اقرأوا سورة البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا يستطيعها البطل سورة البقرة الولي د دې اخستل کې برکت دی او د دې پرېښودل حسرت دی باطل پرست چیرې یا په یو تعبیر سره په یو معنا سره ساحران درې طاقت نه لري څومره اوچت مقام الله سورة آل عمران او بقرې له ورکوي په بل روایت کې راغلی د عائشې روایت دی رضی الله تعالی چې رسول الله فرمایلی صلی الله علیه وسلم من اخذ السبع الاول فهو حبر دا ول او سورتونه چې چاته یاچو دا لوی عالم دی لوی عالم دی چې د سورۃ آل عمران او د بقرې او د دې په شان دا اولنی و سورتونو په دې په تفسیر باندې پوه شو ته د هر چا نه لوی عالم او رب العالمین په نسبت باندې لوی عالم ته یې د الله نبی دې سوي دي په بل روایت کې دې سوي د الله نبی فرمایلی صلی الله علیه وسلم اسم الله الاعظم د الله هغه نوم چې په هغه باندې انسان دعا وغواړي او الله د هر یو دعا قبلوي دا په دریو سورتونو کې دی یو البقره سورۃ البقره کې دی او په سورۃ آل عمران کې دی او په سورۃ طه کې دی د دریو سورتونو باندې د عمل کولو د وجې نه او په دې دریو سورتونو کې اسم الله الاعظم دی انشاءالله دا به زموږ په دې درسونو کې د اسم الله الاعظم یو ورځ تفصیل کوو چې د الله لوی نوم کم یو دی دا دې وضاحت به په یو ځای کې کوو انشاءالله خو په دې دریو سورتونو کې رب العالمین ذکر کړی سورۃ البقره کې او سورۃ آل عمران کې او سورۃ طه کې چې کله ستا درې سورتونو سره تعلق او هر دعا کوه رب العالمین به ستا دعا قبلی لږ دا دوه خبرې موږ په دې سورت کې ذکر کړې اسماء هذه سوره او فضائل هذه سوره رب العالمین دې په عمل توفیق راکړي او درې سورت سره زموږ تعلق رب العالمین برابر کړي وبالله عز وجل التوفیق.